بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. کوئی دیکھے یا نہ دیکھے شبیر تو ضرور دیکھے. جی ناظرین کتا سو کرے دی وقت کی موجودی ما پمٹ مول خیل کی پمٹ مول خیل کی دا کم کلی دی نو دی سرا غریب آباد دی تویل کی گی او دی سرا جگم دی خوا کی دریاب کورو ندی او سر دی خوا دا مٹ بازار دی مین بازار دی او دا کور مون ویڈیو لراغلو دلتا دا کور دی تاسو په بالکل هغه وګورئ زم دا مرګره د سره خبرم کوم خو دا کور چې کوم دی نو دا ډیر په مین سرک باندې دی و سره خوا کې نیرم دی او آبادی په کاپی آبادی ده نو کا دا کور دی موږ تاسو ته اوس دن نخی موږ به ورزوم او اته مرلې کور دی نو موږ تاسو ته باکې دا دن دا کورم خو خا ناظرین کا وګوره دا د دې کور مین گیټ دی او دې کور گیټ کې چې دوه کور نه دي دن نه کنه دې مین گیټ دی نو لازم تاسو ته دا خیو او دا د دې کور لار ده دا مخامخ د میوزیک کور دی او دغه لار د دې کور خا گاډي په خا راتلې شي او دا کور دی غم تاسو ته وخو او باقی دا دا هم تاسو له دې ایڈرس درم کو او د دې قیمت چې کوم نه دا 70 لاکھ روپے دی هم سره کسو رابطہ کی نو پتی هم لمبر ورکو خپل لمبر ورکو او موږ سره دې پتی لمبر رابطہ کی نو بیا د دوه جوړو خبره ده نو چې غار څنګه کی حکومت موږ 70 لاکھ روپے وایو دغه که تاسو ته ښکاري دی صحن دی او یو کمره دا ده خو دا فلحال دې کې سامان دی نو دا بنده ده او دغه دا کمره هم پخه ده او دا کمرې دي نو که تاسو ته ښکاري موږ به تاسو ته ښیو او دغه چې کوم دی دا بار پوخ د ګیس کچن دی دغه کچن دی او دا چې کوم دی د دې کچن سره خوا کې او دا کوین دی او پین سره بیا چې کوم دی د کچن سره خوا کې دا بره پورې وتی دا بره او دا چې کوم دی دا واشروم دی او دا د دې برانډا ده ښه پخه برانډا ده او بره لنټر دی تاسو ته ښکاري خا مزید بم غازو دی نور دو کمرو لا نو او لیر تو لگیو کمرہ دا لینٹر دی نگاو خا یو کمرہ دا دا او تا کمرہ چې کوم د ډېر کافی غټه کمرہ دا لکه گزارې حال دا دا 22 فټ کمرہ دا لنټر دی پکې د دې کې خدي سر ته چې کوم دی دوه کمرې دي یو 22 فټ کمره ده یو غالبا چې 14 فټ کمره ده او یو 22 فټ کمره ده بیا دې خو و سره چې کوم دی کچن دی او دا و پسې چې کوم دی بره پوړې خط دی دا کوین دی دا واشروم دی او دا چې کوم دی هم د سره لارګو مرګو کچن دی اور بلورو د پاره دم زم نه کړي خلکو ته جارګي وي او دا مخامخ کمره ده نو درې کمرې دي او یو کچن دی یو واشروم دی او بره پوړې دی او دا بره بیا هم داسې چار دیوالي راتاو کړې ده مونټۍ پشته